بسم الله الرحمن الرحيم. د افغان میډیکل اینڅ ساينس لیکچرز ته خراغلاس. د تیر درس په ادامه باندې، لکه څرنګه چې موږ په دې تیر برخه کې موږ د ډي ان ا د ترکیب په اړه یا د ډي ان ا د ساختمان په اړه باندې بحث وکړ، او لومړنۍ برخه چې نایتروجنس بیسس و د هغې په اړه بحث وکړ چې په مجموع کې د دوه مرکباتو نه مشتق کیږي چې پیورین دی او پیرمیډین دی. چې د پیورین په جمله کې اډینین او ګوانین شامل دي، او د پیرمیډین په جمله کې چې دی یوراسیل، سایتوزین او تایمین وجود لري. او همدارنګه موږ د دغې نایتروجنس بیسس د جوړا کېدو په اړه باندې هم خبرې وکړې چې همیشه اډینین د تایمین سره په ډي ان ا کې یوځای کیږي، او اډینین د یوراسیل سره په آر ان ا کې یوځای کیږي، او ګوانین د سایتوزین سره په آر ان ا او ډي ان ا دواړو کې سره یوځای کیږي. په دې برخه کې به موږ د ډي ان ا د دویم مهم مرکب په اړه باندې بحث وکړو چې هغه د قند په نامه یادیږي یا د شوګر په نامه یادیږي. د ډي ان ا په ساختمان کې او د آر ان ا په ساختمان کې دوه مختلف قندونه وجود لري، او د همدغې قند په بیس باندې موږ نیوکلیک اسید په ډي ان ا او آر ان ا باندې تقسیم کړي. چې په ډي ان ا کې چې کوم قند وجود لري هغه د ډیوکسی رایبوز په نامه یادیږي، او په آر ان ا کې چې کوم قند وجود لري هغه د رایبوز په نامه یادیږي. د رایبوز او ډیوکسی رایبوز د ساختمان په اړه باندې که موږ بحث وکړو، دوی صرف په دغه دویم کاربن کې سره فرق لري. په رایبوز مالیکول کې چې کوم دی، په دویم کاربن کې د او ایچ ګروپ وجود لري. صحیح ده، د او ایچ ګروپ وجود لري. او په ډیوکسی رایبوز کې دغه یو اکسیجن وجود نه لري، یعنی د او ایچ په ځای باندې څه وجود لري؟ ایچ وجود لري. په همدغې خاطر باندې د ډي اوکسی، ډي په معنا د کم او اوکسی په معنا د اکسیجن، انډیوکس یعنی یو اکسیجن په دې کې شته، یو اکسیجن په کې کم دی. صحیح ده، په همدغې خاطر باندې د ډیوکسی په نامه یادیږي. پس ډیوکسی رایبوز په څه کې وجود لري؟ په ډي ان ا کې وجود لري. صحیح ده، او رایبوز خپله په څه کې وجود لري؟ په آر ان ا کې. یعنی یوازینی فاکتور چې کولی شي دغه دوه نیوکلیک اسیدونه یو د بل نه جدا کړي هغه د دوی د قندي برخه ده، یعنی د شوګر برخه ده. چې همدغه شوګر برخه سبب د دې کیږي چې دواړه نیوکلیک اسیدونه یو د بل نه جدا کړي، چې یو ته موږ ډي ان ا وایو او بل ته موږ آر ان ا وایو. رایبوز په حقیقت کې یو پنځه کاربونه یا پنتوز چې ورته یو قند دی. صحیح ده، چې په خپل ځان کې که دلته د دې فرمول موږ ولیکو، صحیح ده، چې د دې ځای نه شروع کیږي شماره یو، شماره دوه، شماره درې، شماره څلور او شماره پنځه. صحیح ده، لکه په دې ځای کې ګورو یو، دوه، درې، څلور، پنځه. په لومړۍ شماره کې، صحیح ده، په لومړۍ برخه کې چې کوم کاربن وجود لري، دغه کاربن زمونږ همیشه په ډي ان ا یا آر ان ا کې د څه سره وصلېږي؟ زمونږ د پیورین یا پیرمیډین د بیسونو سره یوځای کیږي. صحیح ده، چې د پیورین نه هم کاربن نه هم البته نایتروجن، او د پیرمیډین اول نایتروجن. صحیح ده، ان 1. صحیح، د پیورین نه هم نایتروجن، او د پیرمیډین اول نایتروجن د پنتوز د چې سره وصلېږي؟ د 1 پرایم کاربن سره. صحیح ده، د دې پر چې موږ فرق وکړلی شو چې مثلا زمونږ نایتروجنز بیس هم ان یو، ان دوه، ان درې قیمتونه لري، او زمونږ د پنتوز قند هم دا قیمتونه لري. په همدې خاطر باندې د پنتوز حلقه همیشه په شیبان خودر کیږي، په پریم باندې یا زبر باندې خودر کیږي. پس مونږ ویو چې د پنتوز 1 زبر د پیورین د ان 9 سره وصلېږي یا د ان 9 سره وصلېږي، یا ویو چې د پنتوز 1 زبر د پیرمیډین د ان 1 سره وصلېږي.
په زبر د دې د پر استفاده کې چې مونږ وکول شو د نایتروجنس بیسس سره د دې فرق وکړو. سیده چې کله مونږ مثلا خبرې کوو غواړو د دې چې د درې نه د پنځو پرم ډایرکشن طرف ته مونږ د چشي په اړه خبرې کوو، آیا مونږ د دې نایتروجن نسبیسس د نامګذارۍ په اړه خبرې کوو او که مونږ د قند یا د پینټوز د نامګذارۍ په اړه خبرې کوو؟ پس چې د یو د بل نه جدا کو د دې لپاره مونږ چې نه استفاده کوو د زبر نه استفاده کوو. پس ویو یو زبر، دو زبر، درې زبر، څلور زبر، پنځه زبر. په اول زبر کې خو مهمه خبره دا شوه چې زمونږ پیورین او پیرمیدین زمونږ څه کې د دې سره اټچ کیږي. په دوه زبر کې ډی ان ا د ار ان ا څنګه تفکیک کوو؟ کپ دوه زبر کې زمونږ یوازې هایدروجن وجود لري، موږ چې دا ډیوکسی رایبوز دی چې په ډی ان ا کې وجود لري. کچیر ته د او ایچ ګروپ لري دا چې په نامه یادیږي د رایبوز په نامه یادیږي. دا غیر وروسته راځو دریم زبر ته یا تری پریم. صحیح ده، تری پریم زمونږ همیشه د چش سره وصلېږي د راتلونکي فاسفیټ سره. صحیح ده، د راتلونکي فاسفیټ ګروپ سره وصلېږي. او څلور زبر چې دی کم مهم رول نه لري دلته، یعنی کم وظیفه د ډی ان ا په دغه کې نه افاده کوي. ولی کله چې بیا پنځه زبر ته راځو یا فای پریم ته راځو، فای پریم زمونږ د بل فاسفیټ ګروپ سره وصل وي. صحیح ده، زمونږ د بل فاسفیټ پس یو د فاسفیټ ګروپ لاندې یا د فاسفیټ ګروپ پورته، او د دې نه وروسته مثلا بل شوګر دلته راځي. صحیح، بل شوګر دلته بیا ده فای پریم سره یوځای کیږي. صحیح، پس چې کله مونږ خبرې کوو چې ده فای پریم نه ته تری پریم په طرف باندې، معنا دا چې د دې ګروپ نه ده لاندینی ګروپ پر، یا تری پریم نه ته فای پریم، پس مونږ ویو چې ډایرکشن دی خو دی د دې په واسطه باندې کولای شو مونږ ډایرکشن پیدا کړو چې مثلا مونږ د کم طرف نه کم خوا ته ځو، د دریو نه پنځو ته ځو یا د پنځو نه درې طرف ته حرکت کوو. صحیح ده، پس په مجموع کې یو چې شوګر زمونږ دوه ډوله شوګر په وجود لري زمونږ په ډی ان ا ورنه کې، چې یو د رایبوز په نامه یادی او بل د ډیوکسی رایبوز. رایبوز په ورنه کې، ډیوکسی رایبوز په ډی ان ا کې. فرق په چې شي کې په دویم کاربن کې، کچیر ته په دویم کاربن کې دوه ایچ ګروپ ولري د رایبوز په نامه یادیږي، که یواز د ایچ ګروپ ولري د ډیوکسی رایبوز په نامه یادیږي. په اول پریم کې همیشه زمونږ چې شی وصلېږي نایتروجن اس بیسس وصلېږي، او په دریم او پنځم فریم کې زموږ شی وصلېږي زمونږ د فاسفیټ ګروپ نه وصلېږي. صحیح ده، چې همدغه زمونږ یو بل ګروپ د دې نه پورته مثلا بل پینتوز ګروپ راځي، او په نتیجه کې زمونږ لپاره د ډی ان ا مکمل سټرکچر جوړ. دریم کمپوننت چې په ډی ان ا یا په ار ان ا کې وجود لري هغه شی دی د فاسفیټ ګروپ. د فاسفیټ ګروپ هم په ډی ان ا کې او هم په ار ان ا کې په دواړو کې اوسه دي. صحیح ده، هم په ډی ان ا کې او هم په ار ان ا کې وجود لري. د پینټوز ګروپ، د پینټوز ګروپ جمع فاسفیټ، جمع فاسفیټ دا دواړه خپل په حقیقت کې د ډی ان ا د ملاتړ دي. صحیح ده، چې بیسونه د دې نه بیا یو غاړې ته پرتې دي، یعنی په منځ کې شی وجود لري خپل فاسفیټ او د پینتوز ګروپ، او دې غاړې ته نه چې وجود لري نایتروجن سپیس. په همدې خاطر باندې د اس په نامه یادیږي د ډی ان ا بیک بون په نامه یادیږي، یا د ډی ان ا د ملا تیر چې کوم تشکیلې هغه فاسفیټ جمع پینتوز ګروپ تشکیلې. صحیح ده، ها کله چې خو په دې اړه باندې موږ مخکې بحث وکړو چې نیوکلوساید موږ چې شته ویو نایتروجن اس بیس جمع د رای د پینټوز ګروپ د څه په نامه یادیږي د نیوکلوساید په نامه یادیږي، او کله چې درې واړه سره یو ځای شي د نایتروجن اس بیس جمع پینټوز جمع فاسفیټ د نیوکلوټایډ په نامه یادیږي. پس په مجموع کې د یو ډی ان ا شکل یا د یو ډی ان ا ساختمان په دې شکل باندې لیدل کیږي. صحیح ده، ادینین یا نایتروجنس بیسس، صحیح ده،
نایتروجن سپیس چې دواړه د هایدروجنیک بیند په واسطه باندې بونډس په واسطه باندې سره یوځای شوي دي، د هغې نه وروسته د فاسفیټ ګروپ، او د هغې نه وروسته د هغې نه وروسته د پینټوز ګروپ، او په آخر کې د فاسفیټ ګروپ کارا لري. صحیح ده. پس دوی په حقیقت کې شی جوړ کړی ده، مرکب ده یا د ډي ان ای ده، ملا تیر جوړ کړی دی. صحیح ده. یعنی عمومي کم سټرکچر چې دی هغه دوی تشکیل کړی دی. او په حقیقت کې ټول د ډي ان ای ساختمان په دې شکل باندې وجود لري چې د دې یو ډي ان ای یا د دې یو فاسفیټ نه بل فاسفیټ پورې دغه کومه فاصله چې ده دا څومره ده؟ 0.34 نانو متر. صحیح ده. 3.4 نانو متر پورې وجود لري چې همداسې څو ګروپونه سره یو ځای کیږي او ډي ان ای د یو مارپیچ په شکل باندې قرار لري، لکه دلته چې تاسو ګورئ. صحیح ده. مثلا دلته په منځ کې یو ستنه فرض کو، او د دې په اطرافو باندې ډي ان ای همیشه چې کوي د مارپیج په شکل باندې تاویږي، چې په دغه یو لړ کې مثلا د دې ځای نه شروع شي داسې لړ شي داسې. صحیح ده. داسې دا یو مکمل یو لړ شو. په دغه فاصله کې څو عدده، او بیا مثلا داسې راتاو شي تر دې ځای پورې. صحیح ده. دا مکمل شه شو یو لړ شو، فرض مثال د دې نقطې نه شروع شو بیرته دې نقطې ته راورسېد، یا مثلا د دې ځای نه شروع وکړو. صحیح ده. داسې راتاو شي داسې. دا مکمل شه شو یو لړ شو، چې په دې یو لړ کې په مجموع کې لس دانې نیکلوټایډونه څنګه کېږي؟ ځای په ځای کېږي. صحیح ده. پس کله چې زمونږ یو نیکلوټایډ 0.34 نانومتر طولو لري، نو لس نیکلوټایډ زمونږ څومره راځي؟ 3.4 نانومتر. صحیح ده. یعنی زمونږ په یو لړ کې 3.4 نانومتر فاصله په دغه یو لړ کې قرار نیسي. صحیح ده. او یو نیکلوټایډ څومره فاصله لري؟ 0.4 نانومتر. ها، لکه مخکې چې ما تشریح کړو چې مثلا مونږه چې کله ویو چې د 5 نه تو 3 فریم ډایرکشن، یا د 5 نه د 3 فریم جهت، 5 فریم زمونږ دا شو، 3 فریم زمونږ دا شو. کله چې اوس مونږه دا حسابو د پورته نه ښکته خواته سو، اوس کله دې په مقابل کې چې کوم زنجیر وجود لري هغه تبن شي راځي د 3 نه تو 5 فریم راځي. صحیح ده. د 3 نه 5 فریم د 3 نه 5. پس همیشه زمون دینه دو سترینه جوړه، یو دو دغه یو سترینه زمون گا همیشه 3 to 5 پریمی. صحیح ده. او بل سترین چې دغه په کمپلیمنتری دی 5 پریم to 3 پریم. په مجموع کې زمونږ د یو ډي ان ای ساختمان دغه شکل لري. صحیح ده. اول کې نایتروجنس بیس دی، ورپسې فاسفیټ دی، پینټوز دی، ورپسې څه دی؟ فاسفیټ دی. همدارنګه بل ګروپ زمونږ چې د دوی وصل کېدل مخکې ورته ویلي، په 1 پریم کې زمونږ نایتروجنس بیس دی، په 3 پریم کې زمونږ هم فاسفیټ دی، او په 5 پریم کې هم زمونږ د فاسفیټ دی. پس کله چې زمونږ په 3 پریم او 5 پریم کې زمونږ د فاسفیټ ګروپ وجود ولري، نو دا زمونږ څه شو؟ 3 to 5. صحیح ده. او کله که زمونږ د سی وی چې مثلا په دې شکل باندې وجود ولري، تقریبا دوړ کدا شکل مونږ سرچپه کو، مونږ ته څه لسته راځي؟ 5 to 3 پریم، لکه دلته چې دی. صحیح ده. 5 to 3 پریم. پس دا زمونږ د نن ورځې موضوع په هغه برخه یا په هغه ځای کې چې نه وي پوه شوي، کولی شئ چې مونږ سره په ګروپ کې میسج هم وکړئ،
د یوټیوب د چینل لاره نه، د فیسبوک د چینل لاره نه. ښه وخت ولرئ، کامیاب وخت ولرئ. السلام علیکم.